دایا که نهار دامی تلویزیون قدر من لیدون کو السلام علیکم نن پنجشنبه بعد در لساو تلور نوی مهجل مریسکال ده هود یا کب دمیاشتی شپجم عبدالله وان دزرش پرسام میلادی کال ده فیبر دمیاشتی پنجه ویشتمانی تدا قدر من لیدون کو ساس پام را آرام دیساتو خبرون تخ با پایل کی رزود تو مهم خبرونو ده سرچوک بلور د ملکی هوای چلان اداره غواړي کندهار هوای ډګر کې مسافر ته اسانتیا وي رامنځته کړي. کوچي اوسیدونکو د ولایتي ادارې څخه د دولتي مځکې د اجارې غوښتنه وکړه. او په کندهار کې د زما په نوم یوې خصوصي راډیو په رسمي ډول خپل نشرات پیل کړل. وسام پام کړی بشپړ خبرونه ته وړاندې کوم کشي با خلقی بسم الله الرحمن الرحیم. د ملکی هوای چلن ادارې مرستیال د کندهار والی سره وکتل محمود شاه حبیبي او ورسره ملپلاوی د پنځم پرز کندهار ته سفر وکړ او دلته کندهار کې لومړی د هوای ډګر د ملکی برخې څخه تر لیدنې وروسته د کندهار والی سره وکتل. په دغه لیدنې کې چې د کندهار هوای ډګر امیر احمد الله فیضی هم حاضر وو، د ملکی هوای چلن ادارې مرستیال محمود شاه حبیبي کندهار والی ډاکټر همایون عزیزی ته د خپل سفر په اړه معلومات وړاندې کړه. ښاغلی حبیبي وویل د سفر موخه یې په کندهار هوای ډګر کې د ملکی برخې لیدنه د ستونزو په ګوته کول او حل لارې ورته پیدا کول دي. هغه زیاته کړه د کندهار هوایي ډګر د ملکی برخې د بیلابیلو څانګو لیدنه کړې چې په پایله کې ځینې ستونزې په ګوته کړې دي. د ده په وینا هغه ستونزې چې دلته کندهار کې حل لارې درلودې ځای پر ځای حل او هغه چې په مرکزي اداره پورې اړه لري د ځان سره اخیستې او هلته به ډېر ژر حل ورته پیدا کړي. د ملکی هوایي چلند ادارې مرستیال محمود شاه حبیبي کندهار والي ته وویل دوی د هوایي ډګر د هغې برخې لپاره هم پوره چمتووالی لري چې د نړیوالو ځواکونو څخه دوی ته سپارل کیږي چې د سپارل کېدو سره سم به هلته د پلان له مخې یو شمېر تاسیسات جوړ کړي. محمود شاه حبیبي د خپلو خبرو پر مهال زیاته کړه دوی اداره پلان لري چې په کندهار هوایي ډګر کې مسافرو لپاره بېلابېلې اسانتیاوې رامنځته کړي تر څو د هغوی د سفر پر مهال د کومو ستونزو سره مخ شوي نه وي. د کندهار والي ډاکټر همایون عزیزی راغلي پلاوي ته د ښه راغلاست ویلو وروسته زیاته کړه کندهار نړیوال هوایي ډګر د هیواد یو له مهمو هوایي ډګرونو څخه دی چې زیات کار کولو ته اړتیا لري. هغه د راغلي پلاوي څخه مننه وکړه چې غواړي د کندهار نړیوال هوایي ډګر ستونزې او نیمګړتیاوې په ګوته او ورته حل لارې پیدا کړي. ښاغلي عزیزی یادو مسؤلینو ته په خپلو خبرو کې وویل چې تاسې باید ژر تر ژره د کندهار نړیوال هوایي ډګر د نوي ترمینل کار شروع کړئ تر څو کورنیو او بهرنیو مسافرو ته نور هم اسانتیاوې رامنځته شوي وي. د کندهار والی په مشرۍ د معارف د مشورتي کمیسیون نوبتي غونډه جوړه سوه. د پوهنې کیفیت لوړولو او کمیتو غځولو کمیسیون غونډه چې په میاشت کې یو ځل د یاد کمیسیون د رئیس او کندهار والی ډاکټر همایون عزیزی په مشرۍ جوړیږي د پنجشنبې په ورځ هم نوبتي غونډه وسوه چې د کمیسیون اعضاو پکښې برخه اخیستې وه. په دغه ناسته کې د پوهنې رئیس چې د دغه کمیسیون د سکرتریت دنده پر غاړه لري د یو لړ ستونزې بیان کړې او د حل په برخه کې د مرستې غوښتنه وکړه چې د کمیسیون لخوا یو شمېر ستونزو ته د حل لار پیدا او ورته لارښوونه وسول چې د قانون په چوکاټ کې باید عمل وسي او د چا مداخلو ته ځای ورنه کړي. د نن په غونډه کې د هغه ښوونځیو د ادارې او تدریسي مسؤلینو د ارزیابۍ د دوهم پړاو په اړه خبرې وسوې چې په لومړي ځل یې د کمیسیون د پریکړې سره سم ځانونه ارزیابي کړل او د ټاکل سوو نورمونو سره یې ځان ته نمرې هم ورکړي. دا چې د هغوی د ارزیابۍ لاره نوره هم دقیقه سي پریکړه وسوه چې د کمیسیون د اعضاو او د معارف ریاست د نظارت د غړو په ګډون به هم ټیم مخکې جوړ کړي. د هر ښوونځي د ادارې او تدریسي برخې د مسؤلینو دوهم ارزونه کوي او په شفاف ډول به په ټاکل سوي فورمه کې نمرې ورکوي تر څو د دې لارې د کندهار ولایت په پوهنیز ډګر کې لازم اصلاحات رامنځته او کار اهل کار ته سپارل سوی وي. دغه راز کمیسیون د ښوونځیو پر مدیرانو، ښوونکو، ټولنیزو کارکوونکو او شوراګانو غږ وکړ چې په خپلو سیمو کې دې ښوونځیو ته پرمختګونه ورکړي څو هر ښوونځي په نومونو په نمرون مول سوي وي او سالم رقابت هم رامنځته سوي وي.
کوچی اوسیدونکو د ولایتي ادارې څخه د دولتي ځمکې د اجارې غوښتنه وکړه. یو شمېر هغه کوچي کورنۍ چې اصلا د روزګان ولایت مربوط او فعلا د کندهار په دامن ولسوالۍ کې استوګن دي، د کندهار والي څخه د هغه مځکو د اجارې غوښتنه وکړه کوم چې دوی ورباندې میشت دي. نوموړو کوچیانو کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي ته وویل چې دوی د تېرو څو کلونو راهیسې په دې لټه کې دي چې تر څو په دامن ولسوالۍ کې 40 زره جریبه دولتي ځمکه اجاره او د کرهنې تر استوګنځایونه پکښې جوړ کړي. دوی په وینا تر دې وړاندې د نوموړي دولتي مځکې د اجاره کولو لپاره مرکز کابل ته هم تللي وه. کندهار والي د راغلو بې ځایه سوو کوچیانو خبرې پر ځای وبللې او زیاته یې کړه چې دولت هڅه کوي تر څو هغه دښتې مځکې چې دا مهال شاړې پاتې وي خلکو ته په اجاره ورکړي، څو هغوی آبادي او د ګټې وړ وګرځي. خو ښاغلي عزیزي د یادو بې ځایه سوو کوچیانو ته لارښوونه وکړه چې د خلکو سره خپل وضعیت تر هر څه ښه او د دولت سره کلک ملاتړ وکړي. همداراز کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي د مځکوالۍ خپلواکې ادارې مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه تر څو د دامن ولسوال سره په همغږۍ د املاکي اصولو او مقرراتو په پام کې نیولو سره دوی ته مځکه په اجاره ورکړي. په کندهار کې د زما په نوم یوې خصوصي راډیو په رسمي ډول خپل نشرات راپیل کړل. په کندهار کې د زما راډیو په شمول 12 راډیوګانې فعالیت کوي او په ټول هیواد کې شمیر 115 ته رسیږي. د زما راډیو د پرانیست غونډې پر مهال د ولایت مقام رسیال عبدالعلي شمسي د اطلاعاتو کلتور رئیس حضرت ولي هوتک خبریالانو او یو شمیر سوداګرو ګډون کړی و. وایسریان له بشپړو جزئیاتو سره. له څه مودې راهیسې د زما راډیو په کندهار کې پر 90.1 اف ایم څپو باندې امتحاني نشرات کول او نن یې د یوې غونډې پر مهال خپل نشرات په رسمي ډول پیل کړل. د زما په نوم د خصوصي راډیو د نشراتو مسؤل بشیر احمد صالح وایي چې راډیو به د نورو راډیوګانو څخه بېلې خپرونې ولري. ډېر تمرکز به یې پر ښوونیزو، معلوماتي او ټولنیزو خپرونو باندې وي. ښاغلی صالح وایي چې د زما راډیو اوس 8 ساعته یوازې په کندهار کې فعالیت کوي او په پام کې لري چې د هیواد نورو سیمو ته هم نشرات وغځوي. زما راډیو خپلواک، ناپیلې او مستقل راډیو ده چې د بیان د ازادۍ څخه په کلکه ملاتړ کوي او په هیواد کې د نافذه قوانینو او نشراتي پالیسیو په نظر کې نیولو سره د سولې، امنیت، اقتصاد، پرمختګ، بیا آبادۍ، تعلیمي او دیني ارزښتونو په اړه چې په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان د خلکو ډېره عمده اړتیاوې دي خپرونې لري. زما راډیوي شبکه د کندهار په ښار کې موقعیت لري چې د کندهار ښار او 15 ولسوالیو پورې نشرات رسېږي او په پام کې شته چې وروسته به د هېواد تر نورو ولایتونو پورې خپل نشرات وغځوي. د کندهار د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د زما خصوصي راډیو د پرانیستې پر مهال وویل چې د مطبوعاتو په برخه کې د دغې راډیو فعالیت ښه ګام دی او د زما خصوصي راډیو باید خلکو ته ښوونیزې، ټولنیزې، تفریحي او معلوماتي معیاري خپرونې وړاندې کړي. ښاغلي شمسي وویل چې نور پانګوال دې هم د مطبوعاتو په برخه کې پانګونه وکړي او له دې لارې د خلکو ته ګټه ورسوي. نوموړي وویل چې ولایتي اداره نه یوازې د زما خصوصي راډیو سره بلکې د ټولو مطبوعاتو سره همکاري کوي او د بیان ازادۍ ته پوره ژمنتیا لري. موږ دې ته ژمن یو چې د اساسي قانون د احکامو په رڼا کې د مطبوعاتو د قانون د احکامو په رڼا کې به د بیان ازادۍ ته د معلوماتو په شریکولو کې ژمن یو او هیله مو دا ده چې په دغه برخه کې چې لا ډېر مزل په مخ کې لرو پرمختګ وکړو د یو آباد او آزاد افغانستان په هیله. د کندهار د اطلاعاتو او کلتور رئیس حضرت ولي هوتک د زما خصوصي راډیو د پرانیستغونډې پر مهال وویل چې دغه راډیو باید نوښتګرې خپرونې ولري او نشرات یې باید د اسلامي احساساتو درلودونکي وي. ښاغلي هوتک وویل چې نه یوازې د زما راډیو بلکې ټولې رسنۍ دې د افغانستان کلتور او فرهنګ ته کار وکړي او هم دې د ملي یووالي ذهنیت خلکو ته ورکړي. د یاد راډیو د ټولو تخنیکي همکارانو څخه مې هیله دا ده چې د یاد راډیو نشرات باید د اسلامي محتوا لرونکي، نوښتګر، مخلصانه او د اسلامي احساسات څخه ډک خپرونې ولري. تاسو ته بهتره معلومه ده چې رسنۍ یو لوی مسؤلیت او عظیم رسالت لري. رسنۍ باید د خلکو اذهان روښانه، غوره اخلاق ترویج، ملي ارزښتونو ته باید ژمنه پاتې سي. نو په دې توګه ټولو افغانانو
په خاص ډول د کندهار شریف ولس ته د پاله کېدلو له امله مبارکي وایم. د زما راډیو په کندهار کې د ملي سوداګر حاجي عتیق الله احمدي لخوا جوړه سوې چې په فعالیت سره دلته د ټولو راډیوګانو شمیر 12 ته ورسېدی. یو شمیر کسان او عینې کتونکي په کندهار کې د راډیوګانو د معیاري کېدو غوښتنه کوي او په بیا بیا غوښتنه کړې چې د رسنیو خپرونې دې معیاري سي. په کندهار کې د ازادې مطبعې د بیا فعال کولو لپاره کار روان دی. د ازادې مطبعې له مودو راهیسې له فعالیته لوېدلې وه، خو اوس یې ولایتي ادارې د بیا فعال کولو لپاره هڅې پیل کړې دي. دغه مطبعې د دولت اړوند ده او په دولتي بودیجه یې ټولې چارې ترسره کېږي، چې تر فعال کولو وروسته به نه یوازې دولتي چاپي کارونه کوي، بلکې د عامو خلکو لپاره به هم د چاپ اسانتیاوې ولري. نورحال د حمیدې ریحان په راپور کې. د ولایت مقام مرستیال عبدالله شمسی د پنجشنبې په ورځ د ازادۍ مطبعې څخه لنجدې لیدنه وکړه او دا ډاډ یې ورکړ چې دغه مطبعه به بیرته په فعالیت شروع وکړي. نوموړي وویل چې له ډېره وخته ولایتي اداره په دې هڅه کې وه چې د ازادۍ مطبعه بیرته فعاله کړي، چې په دې وروستیو کې په دې توانېدلي چې د دغې مطبعې د بیا فعاله کولو چارې راپیل کړي. د ولایت مقام مرستیال عبدالله شمسی په دې برخه کې د اطلاعاتو او کلتور رئیس حضرت ولی هوتک هڅې وستایلې چې په دې برخه کې یې ترسره کړې وې. هغه وویل چې هڅه یې دا ده چې د بېلابېلو لارو څخه د ازادۍ مطبعې ته د چاپ پرمختللي ماشین آلات برابر کړي، تر څو دلته د هر ډول چاپ چارې په ښه او معیاري ډول ترسره سي. موږ هڅه دا ده چې که وتوانېږو د نورو لا زیاتو پرمختللي ماشین آلاتو او د دغه مطبعې د تقوی لپاره د کومک وکړو، موساتو کومکونه مراجل کړو. دا به دا ښیي هماغه امکانات چې موږ لرو، دولت یې په اختیار کې لري، دا د مطبوعاتو او د دې مطبعې په اختیار کې. د ازادۍ مطبعې تر فعاله کېدو وروسته به نه یوازې دلته دولتي چاپي کارونه کېږي، بلکې د نورو کسانو لپاره به هم دا زمینه برابره سي چې دلته اخبارونه، مجلې، کتابونه او نور چاپي مواد به په ښه ډول چاپ کړي. نیال اکاډمی د مقدس ایمان په نوم د اسلامي زده کړو ښوونځي پرانیسته. یاد د اسلامي زده کړو مرکز د نیال اکاډمی د دوهمې دورې د څلوېښتنو کوچنیانو له وړکتون څخه ښوونځي ته د فراغت په غونډه کې وکړې. غونډه چې په یوه شخصي سالون کې نیول سوې وه، پر مهال یې د ولایت مقام د مرستیال عبدالعلي شمسی تر څنګ د همدې تعلیمي ادارې رئیس او استادانو، د کندهار پوهنتون استادانو، د پوهنې ریاست استازو، د یو شمېر دولتي ادارو مسؤلینو او په لسهاوو زده کوونکو او د هغوی والدین پکښې برخه اخیستې وه. نورحال د روزدین عزیزي په راپور کې. د مراسمو په پیل کې د نیال اکاډمۍ د تنکیو زده کوونکو له لورې د ملي ترانو تر څنګ څلوېښت تنو زده کوونکو ته د وړکتون څخه ښوونځي ته او د دولسو ټولګیو شپږ دېرش تنو هغه زده کوونکو ته چې په خپلو صنفونو کې یې لوړ مقامونه ترلاسه کړي وه، بریلیکونه او تحفې ورکول سوې. وروسته د مقدس ایمان په نوم د اسلامي زده کړو ښوونځي د ولایت مقام د مرستیال عبدالعلي شمسی د یاد تعلیمي مرکز د رئیس او د یو شمېر نورو دولتي ادارو د استازو له لورې د پټي په پرې کولو سره پرانیستل سوه. د وینا پر مهال د نیال اکاډمۍ رئیس نثار احمد آزاد وویل تعلیمي اداره د ډیرو ستونزو سره سره د هیواد د نوي نسل روزلو ته زیاته پاملرنه کوي. د ویل د اسلامي زده کړو د یاد مرکز د پرانیستنې څخه یې موخه د زده کوونکو د وخت سپما او پر یوه وخت د عصري زده کړو تر څنګ د دیني زده کړو حاصلول دي. د ده په خبره ډیر خوښ دی چې نن یې تعلیمي اداره په خپله دوهمه دوره کې څلوېښت تنه زده کوونکي د وړکتون څخه ښوونځي ته معرفي کوي. په خبره یې هیله یې دا ده څو همدا زده کوونکي یوه ورځ د لوړو زده کړو په موخه پوهنتون ته معرفي کړي. د زیاته کړه ټولنه کار ته اړتیا لري او هڅه به کوي څو د هیواد نوی نسل د علم په ګاڼه سنبال او د دې هیواد د خدمت لپاره چمتو کړي. هیله لرم چې مقدس ایمان ښوونیز مرکز به هم د نیال اکاډمي په شان په ځان پسې د لسو په شاوخوا کې په همدغه چوکاټ کې لکه نیال اکاډمي چې لري، مقدس ایمان به هم همدغسې ښوونیز مرکزونه خپل تر شا ولري، تر څو په عمومي شکل باندې یې ګټه یوازې او یوازې زموږ او ستاسو د ټولنې سي.
همداراز د ولایت مقام رستیال عبدالعلي شمسی ټولو فارغ زده کوونکو ته د مبارکۍ ترڅنګ د هغوی له والدینو مننه وکړه چې خپل اولادونه یې نیال اکاډمۍ او نورو تعلیمي مرکزونو ته استولي دي. ښاغلي شمسی وویل زده کوونکي باید د عصري زده کړو ترڅنګ دیني زده کړې هم وکړي، چې هغه په دې برخه کې د نیال اکاډمۍ د دیني زده کړو د مرکز پرانیستل پر ځای او وړ ګام وباله. د ده په خبره د یاد تعلیمي مرکز د دیني زده کړو ښوونځي دې ته زمینه برابروي چې د هیواد په جوړولو او د خپلو اسلامي ارزښتونو په پام کې نیولو سره د دې هیواد ځورېدلو خلکو ته خدمت وکړو. د مقدس ایمان د اسلامي ښوونځي چې مخکې پرانیستنه وسوه مبارکي وایم. دا یو نوی ګام دی، یو نوښت دی چې زموږ ماشومان او زموږ آینده سازان په اسلامي علومو هم پوه سي، ځکه چې دا اوس پیښه چې موږ ته ده، دا اوس چې موږ په یو شمېر سیمو کې په جنګي حالت کې قرار لرو، علت یې ناپوهي ده، بېسوادي ده، او په ځانګړي ډول د اسلامي علومو په علمي لحاظ ترلاسه کول کمبود بولم. نو دغه د اسلامي ښوونځي او نور زموږ اسلامي ادارې به که خدای کول په آینده کې د دغه کمبود مخنیوی وکړي او دا به ډک سي، تر څو زموږ هیوادوال زموږ ځوانان د عصري علومو سره سره په اسلامي علومو هم پوه سي، تر څو پورې چې موږ اسلام د اسلام مقدس دین په علمي او شعوري توګه زده نه کړو وې نه منو، موږ به د دغه بدبختۍ سره مخ یو لکه نن چې لاس وګرېوان. باید وویل سي یادې اکاډمۍ په خپله لومړنۍ دوره کې تر اویا زیات کوچنیان له وړکتون څخه ښوونځي ته معرفي کړي دي. د قاسم اول د کلو د سړکانو د جغل اندازي چاره پیل سوې. د کندهار د ډنډول سواړی اړوند د قاسم اول د کلو سړکان چې په ډېر خراب حالت کې دي او اوسیدونکي له امله د ډېرو ستونزو سره مخ دي، د پنجشنبې په ورځ د جغل اندازي چاره پیل سوې. نورحال د قدرت الله خوشبخت په رپورټ کې دغه سړکان چې هر یوې دوه کیلومتر اوږدوالی او څلور متره بر لري، د کلو د بیا رغونې او پراختیا وزارت د ملي پیوستون د ایم سی جي یا د ساتنې څارنې او کارګمارنې پروګرام لخوا جغل اندازي کیږي. د یادو دوو پروژو ټول مالي لګښت 1,055,400 افغانۍ کیږي او د ملي پیوستون پروګرام له لارې د کلیوالي شوراګانو لخوا په مصرف رسیږي. د دغو پروژو د کار د پیل پر مهال د کندهار ولایتي شورا مرستیال حاجي عبدالقیوم د دغو پروژو پرانیستل خورا مهم وبلل او زیاته کړې چې په دې سره به خلکو ته د کار زمینه برابره سي او د بیا رغونې په برخه کې به پرمختګ وسي. هغه همداراز وویل چې د کندهار ولایتي شورا به د یادو پروژو ترڅنګ په کندهار کې د ټولو پروژو نظارت کوي او د فساد مخه به نیسي. دا د ملي پیوستون د خوا څخه دا پروژه عملي کیږي. دا د 2 کیلومتره سړک دی چې جغل اندازي کیږي او 4 متره بر دی. دا د 160 کورو لپاره دی، قاسم په اوسیدونکو لپاره، او دا سړک زیده بلجه د کلي سره وصل کیږي. چې دا مالي لګښت 3,15,400 افغانۍ دی او په دې کې به تقریبا روزانه 40 نفره کار وکړي. د سیمې اوسیدونکي هم د دغه پروژو په پیل سره خوشی شي او وایي چې د دغو سړکانو د خرابوالي له امله د یادو کلو اوسیدونکي له ګڼو ستونزو سره مخ دي، چې په جوړېدو سره به یې د کلیوالو زیاتې ستونزې حل سي. دا زموږ لپاره دومره ګټه لري چې مقصد د یو خو د خلکو کار وسي، دوهم به د سړکان به جوړ سي، دا خلک به ښه په اسانۍ باندې راوځي او دغه حرکت به باندې کوي. زموږ دپاره ډېر ګټور تمامېږي. یو خو درته مکتبه پورې لار بیخي ډېره خراب وه، چې کوشنیان مؤمنان ساسرې عجزې هېڅوک په دژمې پر دې لار باندې نه شوی راوتلی. دا خو د داګر د ولس دپاره د مخه ناست 100 کور 120 کور اوس په تقریبا 15-16 کور دي، مکتب موم یو دی، مشتان مو ملاقات داسې جوړ دي صادق خلاص شو په دې لارې مری مګر سره خراب دي. خو د هر چا د پاره دا ډیر ګټه لري، ډیر نړیدل دي او موږ غواړو چې سړک به سره ترمیم سره جوړ شي، خلکو یې سپاده وړ وګرځي. د یادونې وړ ده چې د ملي پیوستون د پروګرام د لارې د کندهار په ډنډ جړی پنجوایي نیش او تختپل ولسوالیو په 390 کلو کې بیلابیلې پروژې ترسره کیږي چې څه باندې 1,200,000 افغانۍ لګښت پرې راځي.
په کندهار کې امنیتي ځواکونو په تېرې یوه اونۍ کې 14 تنه د دولت وسله والو مخالفینو ته مرګ ژوبله اړولې او اووه تنه نور یې ژوندي نیولې دي. په تېرې اونۍ کې امنیتي ځواکونو هغه درې تنه سړي تښتونکي هم نیولې چې غوښتل یې یو کوچنی وتښتوي. په دغه اونۍ کې نه یوازې چې ځینې کسان د جنایي پیښو په تړاو نیولي، بلکې په زیات اندازه نشۍ توکي هم د امنیې قمندانۍ د نشۍ توکو پر وړاندې د مبارزې پولیسو نیولې دي. د سر احمد احمدي له بشپړو جزئیاتو سره. د کندهار امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله ترافي د پنجشنبې په ورځ خبریالانو ته خبري کنفرانس ورکړ او د تېرې اونۍ لاسته راوړنې یې بیان کړې. هغه وویل د تېرې اونۍ په بېلابېلو عملیاتو کې امنیتي ځواکونو د ښار او ولسوالیو اړوند سیمو کې د دولت ضد 10 تنه وسله وال مخالفین وژلي، 4 تنه ژوبل کړي او 9 نور یې ژوندي نیولي دي. د پولیسو د یوې اونۍ په دې عملیاتو کې بېلابېلې وسلې، ماینونه، باروت او د دولت د وسله والو مخالفینو 8 ارادې موټرسایکلونه او دواره د موټران هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي دي. لاس نفر دښمن په دې عملیاتو کې د منځه تللي دي. 4 نفر یې ټپي سوي دي، 9 نفر ژوندي نیول سوي دي، 1 نفر مشکوک نیول سوي دي شکمن، 2 ارادې موټرسایکلان موټران سوځلي دي، 8 ارادې موټرسایکلان سوځلي دي، 1 میل کارابین توپک نیول سوي دي، 1 میل کلاشنکوف دي، 90 کړي مختلف نوع ماینونه دي، 40 کړي ماینونه په د ماینو په ټاکی دي، 40 عدد د ماین کانچی دي، 109 قبضی لاسی بمونه دي، 200 متر پلتی دي، 140 چکی باروت دي، 8 کیلو باروت نور دي، 1.5 ګرام پوتاشم دي، 10 عدد د رمین ریموټ کنټرولونه دي، 10 عدد کلاشنکوف شاجورونه دي، یو تخته سولر دي او د سولر سیم د ماینو په استعمال کې استفاده ځین کوم چې مر په واسطه دغه سیا بیا بجارو کې. د نور اونۍ په سیر په تیر اونۍ کې هم امنیتي ځواکونو په کندهار کې یو شمېر کسان د جنایي پیښو په تړاو نیولي دي چې له دې ډلې پر 8 کسانو د غلا تورونه ثابت شوي دي. د کندهار امنیه قمندانۍ په تیر اونۍ کې هغه درې تنه سړي تښتونکي هم نیولي چې غوښتل یې په کندهار کې یو کوچنی وتښتوي. بلخوا د امنیه قمندانۍ د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې پولیسو بیا په تیرو 9 ورځو کې 4 ګرامه هیروین او 118 کیلو ګرامه چرس هم نیولي دي. پریکاری په تور نیول سوی دي، اته نفر د غلا په تور نیول سوی دي، جمله نه نفر دي. د نشي توک په اعتبار باندې 4 ګرامه هیروین دي، 118 کیلو ګرامه چرس دي، 1 نفر مزمن ورسره دي، 10 نفر معتادین چې تداوي سوي دي او بیرته خپلو فامیلو ته تسلیم سوي دي، خپلو فامیلو ته تللي دي. د پاسپورټ عواید مو 4,65,450 افغانۍ دي. د ترافیکي عواید مو 4,60,000 دي. یوه خبره بله کول غواړم چې په دغه اونۍ کې موږ یو ګروپ اختتافشان هم نیولی دي، کوچنی لس کلنه لکه د دوو منایې اوسېدونکي د تاج محمد زوی و، هغه دی اختتافاوه بلپیره نیول سوي دي او دوی خپلې اعترافات هم کړي دي، خپلې ویناوې اعترافات یې موجود دي، دوی مربوطه سرنوالۍ ته سپارل کېږي. په دې وروستیو کې د کندهار ښار او ولسوالیو په کچه امنیتي ځواکونو خپلې هڅې ګړندۍ کړي او تر ډېرې اندازې پورې یې د امنیتي پیښو تر څنګ د جنایي پیښو ګراف هم د پخوا په پرتله راکښته کړی دي. د ګریش پر 350 بي ځای سو کورنوي د خوراکي او البسي توکو مرسته وویشل سول. د ګریش کلوسوال د مرستې د ویش له شفافیت راځي او وایي هڅه کوي چې دغه ډول مرستې یوازې مستحقو کسانو ته ورسیږي. د سرې میاشتې رئیس وایي چې په دوهم پړاو کې به 4 نورې ولسوالۍ هم د دغه ډول مرستو د ویش څخه برخمنې سي. عبدالرحیم مطمئن له بشپړو جزئیاتو سره. د ګریش کلوسوالۍ د یو شمېر ناامنو سیمو پر بې ځایه سو کورنیو د خوراکي او البسي توکو مرسته وویشل سوه. دا کورنۍ د ګریش د دیادم خان، مالګیر، زمبلي او حیدرآباد له سیمو د ګریش مرکز سره کډه سوې. د نهري سراج ولسوال محمد شریف وایي د مرستو ویش شفاف او یوازې هغو کورنیو ته ویشل کیږي چې د جګړې له امله یې کورونه پرېښي دي. دوی د سره صلیب او سرې میاشت ریاست څخه مننه کوي چې د دغې ولسوالۍ له بې ځایه سو کورنیو سره یې مرسته کړې ده. ولسوال وایي هڅه کوي چې له مرستو د نامستحقو او زورواکو کسانو لاسونه لنډ کړي. د سې میاشتې او د سې میاشتو کارکنانو په رانمۍ سره موږ ډېر کوشش کړی دي چې د زنګولي او میرمنده او جادم خان او په ملګري کې دا سروې په ښه
ترش وصل شفار تصور تقريبا درسوش في تو كوريتة فيلا نفار دا سرويسويد او داغ مواد وركون كيجو او خلقم دير خوشار دير زيدي او تسب مشاهدة بنيولي شي دا خلق تا اغدار چا اشتاكاكو دا سرميش رئيس اسدالله مايار وي درسوش في تو كورنو يسر دا برست سري سلب دنري والي داري پامکاري در سر کرده چه دو ورج بيد ويش چاري جريان ولري دوی په دې مرستو کې هرې کورنۍ ته 15 کلمه توکي ورکول کیږي او موږ نن ووتوانی دي چې د دې لپاره د توزیعونی شروع کړو د درسو شپته کورنۍ لپاره غذایی او غیر زین غذایی 15 کلمه جنس د سره سلیم نړیوالې ادارې سره همکاري په ګډه توزیع تسوینه چې نن شروع شوه او دا به ان شاء الله تر سبا پورې دوام ولري د ټولز کې د توزیع کلاس سي هله مې چې د نورو ولسوالیو لپاره هم په دنجدو راتلونکي مژه پلان لرو چې د غو سروي هم شروع مایار په وینا په دوه هم پړاو کې بدوی د سنگین کجکی مساکلاو نوزاد به زې سو کورونی ته هم برستي وي شي ها خلک چې مرستي تر لاسه کړي دي خوشتیا وای دلته ټول مستاکسان رټول سي او اوی شوم په شفافه توګه تر سره سو دی وای ک دولت هم رستندوی ټولنی دغه ډول همکاروي ته دوام ورکړي نو ګڼ نور به زې سو کورونی ته به هم مرستي ورسیږي چې دمګړی په خراسان من حالت کې ژوند تیروي دا ډیر په شفافه توګه دا سروي وسوله موږ دا هر کور مخته ورلو زه خپل ورسره وم در نمایي د پاره د خپل کورو رنمایي ما ورته کول دا هر کور مخته ورلم هغه سړی به راووتی د سکراب به راوښتل دا سکراب به واکنم زمبولي به دغه دې نشته کوي چې دغه مهاجرینو سره په داسې ښه سوي او په ښه طریقه لکه وښه مرجریان لري پات کوم کنه کې ځکه دا خلک ډیر احواج دي او محتاج دي او دا ډیر کسانان راغلي چې د دم خانم راغلي دي او د زمبولي سم ماجر سوي دي حتی د سرپناه ځای نه لوم نه لري نو موږ امید اول خدای ته کو دوه هغه کسانان د یادونه وړ ده چې تر دې د مخ هم د سری میاشت ریاست د سره صلیب په مرسته له بېځې سو کورونی سره مرسته کړې ده د زابل ولایت دولتي چارواکو او د خلکو استادو د پولیسو له اکاډمۍ څخه د فرغ سو افسرانو د فراغت مناسبت په جوړسې غونډه کې ګډون وکړ او له دوی سره د هر ډول ژمنو مرسته وکړه نورحال یعقوب شرافت په تمسوي رپورت کې دغه مراسم د زابل ولایت د ولایتي شورا پر ریاست کې د هغو لسګونو افسران د فراغت په مناسبت جوړ شوی و چې تیر ورځ د پولیسو له اکاډمۍ څخه فارغ شوی و د زابل والی محمد انوري ساګزی په خپلو خبرو کې وویل زیات خوښم چې د زابل ولایت لسګونو ځوانان د پولیسو په لیکو کې جذب او اوس د دوهم څارنۍ په رتبه فارغ شوی دي هغه ول د هیواد امنیتي ځواکونه د ځوانانو په جذبېدو سره پیاوړي کیږي او د دوی په فراغت سره هیله مند دي چې د امنیت ساحه بلا پراخ شي ساګزی پر فارغ شوی افسران ان چنګار وکړ چې باید له خلکو سره شر یو وکړي او خپل دندې ته ژمن وي دا د زابلیانو لپاره خصوصا د ټول افغانانو لپاره هغه افتخارات چې واکان ټول افغانان خصوصا زابلیان په باندې وویاړي هغه مقدس وظیفه چې تاسو سپارل کیږي هغه تعهد چې تاسو کړی مطابق د خپل اصول باید د خلکو سره دا شرفدار وکړي چې د خلکو باور او اعتماد په پولیسو باندې راشي پر همدې مهال په ولسي جرګه کې د زابل د خلکو استاد عبدالقادر کلاتوال او د ولایتي شورا رئیس حاجی عطاجان حق بیان هم په خپلو خبرو کې د دغو ځوانانو د فراغت له امله خوشي وشوه او دوی ته د هر راز مرستې ژمنه وکړه دغه وکیلان وایي دا لومړی ځل ده چې د زابل ولایت د دولسم ټولګیو فارغ ځوانان د اکاډمۍ تر شپږ میاشتو زده کړو وروسته د دوهم څارنۍ په رتبه فارغی ژیا دوی ژمنه وکړه چې له قانون سره سم به په هر برخه کې ورسره مرسته وکړي تر څو وکولای شي خلک او دولت لا نور هم سره نږدې شي د تاسو د افغانستان د نافذه قوانینو پرانا کې د افسرۍ په ویړلې رتبه وو ویړل شوې یو ځل بیا مبارکي او پراتونکو کې مو سروري او بریلیتو د لوی خدای په دربار کې وړو او دواده فکر په څنګه کې وسره همکاري په ټول موارد کې سره همکاري هغه څه چې تاسو مسالم حق وي هغه څه چې تاسو ته قانون جواز درکړي وي اجازه درکړي وي د حقوقو څخه دفاع مو تاسو په استازو پورې اړه لري او دا کار به ان شاء الله خامخا راتلونکي کې کوي چکو سره نازولې افسرانو ته د زړه له کومې مبارکي اول دی ته د دې کورنۍ ته وایي خدای پاک دې وکړي چې د دې ولایت نه د ټول افغانستان د موږ د ملي بیرغ او موږ د نظام او موږ د خاورې لپاره د خدمت جوګه وګرځي او لدې چې خوښتنه کوو چې پر تاسو باندې د افغانستان د هرې لوی استخاوري ساتل فرض ده
او تاسې به ساتنه ځینې کوئ په پوره ایمانداري، لکه څنګه چې زابلیانو په تاریخ په اوږدو کې ثابته کړې ده د افغانستان له هره کونجه څخه یې دفاع کړې ده. د کندهار د پولیسو د اکاډمۍ تر څنګ د زابل د پولیسو په روزنیز مرکز کې هره میاشت لسګونه سیمه ییزو پولیسو ته روزنه ورکول کیږي، چې د چارواکو او اوسیدونکو په خبره د پولیسو پر مسلکي وړتیا ډیر مثبت تاثیر لري. د پکتیکا ولایت په یحیی خیل ولسوالۍ کې د ترهګریزو برید دوه طرحان نیول سول. د ملي امنیت لوی ریاست مزفینو د پکتیکا ولایت په یحیی خیل ولسوالۍ کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د روان مریض کال د سلواقع د میاشتې د 19 نیټې د ترهګریزو برید چې ونن وایي کې یو ماین ځای پر ځای کړی وو، او له امله یې زموږ شپږ تنه هیوادوال شهیدان او یولس نور ټپیان سول. دوه تنه طرحه کوونکي نیولي دي. د ملي امنیت لوی ریاست په یوه خبره سوې خبر پاڼې کې لیکي چې یاد سان هاریو اصل دین د نظر دین زوی او غلام محمد د غلام نبی زوی نومیږي. نیول سوو کسانو منلی چې د طالبانو د ترهګرۍ ډلې په لارښوونه یې یادماین ځای پر ځای کړی و. قدرمن لیدونکو، اوس هم راځو سو سپورتي خبرونو ته. سلامونه نیکی هیله و احترامات میومنی په دې هیله چې جوړ روغ خوښ او خوشحاله بیاست. اسدالله نوری یم، ورزشي خبرونو ته ښه راغلاست درته وایم. د الکوزي اوولس کلونو د کرکټ په ولایتي ټورنمنټ کې بغلان لوبډلې د لغمان څخه لوبه وګټل. په دې لوبه کې پچه لغمان وګټل او اول یې بالینګ یا توپ اچونه وکړه. بغلان په 500 اوره کې د اوو لوبغاړو په سپځېدو سره 290 اتیا منډې جوړې کړې، خو کله چې لغمان لوبډله و بیټینګ یا توپوهنې ته راواوښته نو د بغلان هدف یې ورپرانه کړي، او په 240 اوره کې یې د ټولو لوبغاړو په سپځېدو سره 102 نوې منډې جوړې کړې، او لوبه یې د 9 نوې منډو په توپیر پر بغلان بایلل. د دې لوبې غوره لوبغاړی د بغلان ولایت احسان الله وټاکل سو. د آسیا کپ د کرکټ شل اوریزې سیالۍ شروع سوې. د آسیا کپ شل اوریزې سیالۍ چې د فبروري پر 24مه شروع سوې د مارچ تر 18مې به دوام ولري. په دې کپ کې کوربه هیواد بنګلادیش، هندوستان، سریلانکا، پاکستان او متحده عرب اماراتو ګډون کړي. د دې کپ ټول سیالۍ د بنګلادیش په میرپور کې د دوی په شیری بنګلا ملي سټډیوم کې کیږي، چې اوله لوبه د بنګلادیش او هندوستان ترمنځ وه، چې هندوستان د 45 منډو په توپیر د کوربه څخه وګټل. په لوبه کې پچه بنګلادیش وګټل او اول یې بالینګ یا توپ اچونه غوره کړه. هندوستان په شل اوره کې د شپږ لوبغاړو په سپځېدو سره 116 منډې جوړې کړې. د دې په بیټسمنانو کې روهیت شرما درو اتیا منډې جوړې کړې، او د بنګلادیش په بلرانو کې الامین حسین درې وکټه، شکیب الحسن، محمد الله او مشرف مرتضی یو وکټ واخیستل. کله چې بنګلادیش لوبډله بیټینګ ته راواوښته نو په شل اوره کې یې د اوو لوبغاړو په سپځېدو سره 120 منډې جوړې کړې، او لوبه یې د 45 منډو په توپیر پر هند بایلل. د بنګلادیش په بیټسمنانو کې صابر الرحمن 44 منډې جوړې کړې، او د هند په بلرانو کې آشیش نهرا درې وکټه، او اشوین پانډیا او بومرا یو وکټ واخیستی. په یو ای پی چمپیونز لیګ کې دوه لوبې وسوې. یوه لوبه د اتلتیکو مادرید او پی اس وی ترمنځ وه چې 0-0 د پی اس وی په کوربهتوب مساوي سوه، خو بله لوبه د مانچستر سیټي او داینامو کیو ترمنځ د داینامو په کوربهتوب چې 3-0 میلمنی لوبډلې سیټي ځینې وګټل. په لوبه کې اول ګول د سیټي په ګټه سرجو اوګویرو و داینامو ته په 15مه دقیقه کې ورکړي. د ده تر ګول وروسته په 24مه دقیقه کې د سیټي ډیوید سیلوا هم یو ګول و داینامو ته ورکړي، او لوبه یې 2-0 د سیټي په ګټه کړه. اول نیمایي په دغه نتیجه خلاصه شوه، خو په دوهمه نیمایي کې په 15مه دقیقه کې د داینامو بویالسکي یو ګول وسیچې ته ورکړي، او لوبه یې 2-1 کړه. لوبه په دغه نتیجه تر پایه روانه وه، خو په نیمه دقیقه کې د سیټي یحیی تورې یو ګول و داینامو ته ورکړي، او لوبه یې 3-1 کړه، چې په دغه نتیجه د سیټي په ګټه د 25000 شپږ سوه یو نیمه تماشاچیانو په مخ کې خلاصه شوه. De Fernandinho y él define de zurda, precisión. ورزشي خبرونه مده غونه و نورمونو پر الله سپارم په مخه مشه.
به هم پخیر است و هم پامکری خبرتیا تا در شروالی ریاست خبرتیا کنه هر شروالی غواره چی در مستر پام طبق در کوت بابا در کسی سرک در حسرجی بابا در چوک چخه تر ظاهر شایی کانال پوری پا اساسی دول جور کری طول هاگه کورون چی در سرک پا مصر که وقی در خبر ورکول کیر چی در پلان مطابق پل دیوالون تخریب او شاعت کری تر سو در سرک در جوری دو چاری رپایل سی. قدر ملدن کو د سات خبرن مهم په همدې ځای پای ته رسیدل ملتي امنه لکم په توخ مهم نیکمر. د ورکی اعلان یو هلک چې محمد قاسم نومیږي 15 کاله عمر لري جړ بخون کالیا پتن او تور برنګ کولای پر سر ده د چهارشنبه پر ورځ د چوکي مدد په سیمه کې د شهید عبدالقدیم پتیال پر واټ د حاجی محمد سلیم د دینی مدرسې څخه تر رخصتېدلو وروسته کور ته پر لاره وچی ورکسوي. هر مسلمان ورور کې په اړه معلومات ولري او یا د خپل د اعلان اوري نو په لاندې ټلیفوني شمارو دی اړیکه ونیسي 0 300 15 15 بل شماره 0 500 15 15 درویشت.